من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا نظير له ولا وزير له ولا مثل له ولا مثال له ولا جد له ولا ند له ولا جدال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وحبيب ربنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما محترمو منکا و تاسو باندې دی الله تعالی ډېر احسانات دي چې مونږ د هدایت لپاره الله تعالی 1,24,000 کم بیش پیغمبران دنیا ته راواستول او بیا هر یو نبی دغه آواز کوي چې تاسو دین اسلام قبول کوئ تاسو به کامیاب شئ په اخر کې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم رالو او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هم دغه आवाज کوي چې تاسو دین اسلام قبول کړئ تاسو به کامیاب شئ الله تعالی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته ډیر بهترین ملګری ورکړ چې نه داسې ملګری د چا تیر شوي او نه به تیر شي او د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په هر خبره باندې هغه لبیک وی د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هر یو ادا هغه ځان سره محفوظ کړی دا او د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په هر یو ادا باندې په هر یو عمل باندې هغه عمل کړی دی کله چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مدینی منورې ته هجرت وکړو اول د کیسه کسان مسلمانان کړل هغه کې یو سعد رضی الله تعالی عنہ هم سعد رضی الله تعالی عنہ چې کله پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام باندې ایمان راوړو پزړه کې دا تمنا او خواهش پیدا شو چې زه مکی مکرمه ته لاړ شم او هلته کې عمره وکړم د بیت الله نه طواف وکړم په دې عرض او آرزو باندې مکی مکرمه ته رالو او دغلته کې د جاهلیت دور یو ملګری امیہ ابن خلفو تجارتی معاملاتو کې دای ملګریو کله چې امیہ ابن خلف مدینی منورې طرف باندې تلو شام ته به هجرت کولو نو سات سیب سره بدل کې پاتې کېدو او سات سیب چې کله دې طرف ترالو نو سات سیب به امیہ ابن خلف سره پاتې کېدو کله چې مکی مکرمه ته سعد رضی الله تعالی عنہ رالو امیہ ابن خلف سره پاتې شو او هغه ته د خپل عرضو او تمنا عرض کو چې زدلته کې مکه مکرمه کې د بیت الله نه طواف کول غواړم عمره کول غواړم وی داسې یو ټیم راته وښایه چې په دغه ټیم کې څوک وي نه
سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سڑک دا خبر وا چیاسنا کفار او خصوصا ابو جہل میں اومینی او اغرا سر جگڑا واچائی امیہ ورطوی وی غرمی ٹیم کے اکثر عربو دکیگی پدغی ٹیم کے بطتا بیت اللہ نتوافو کے او دی غرمی ٹیم کی سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا بیت اللہ نتوافو کو واپسی کرا روان دی امیہ ابن خلف ور سردے بلارہ کے ورطا ابو جہل راضی او ابو جہل امیہ ابن خلف تیئی ادا سوکتی وی دا کو احساد ندے وی دے کنا وی دے دلتا کی مکہ مکرمہ کی دمرا پا امن بانی گرزی او مدینہ منورہ کی دمون دشمن تا پیغمبر علیہ السلام تا امن او پناہ ورکڑی دا سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطا جواب کئی وی اے ابو جہلہ کتا ما دی بیت اللہ نمانکے دلتا کی تا سرداری دیتا قام و قبیلہ دا دیتا خاندان دے دیتا کلے و علاقہ دا بیشک ما منکا وچے کل مدینی منوری تتراشی او تاسو شانتا ہجرت کا وی التا کی پڑا وچے وی التا نمونگو تاسو منکاو امیہ ابن خلف پسڑکی یہی چی دا ساتھ خود امام الگرے دے دو ما سرا یورس نیمہ دا وی دے بدلتا نلانڈ شی ابو جہل کو وٹ سردار دے اگر بیا ما سرا جگڑا چاہی راشتب کی خبروں کا امیہ سعد رضی اللہ تعالیٰ ہوتے یہی چی دا آواز دے کتا کا وی ابو جہل دی مونگ سردار دے دپا آواز مالی اخبر آواز تی زواما او بدبا دستر کے سری قواما سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیہ ابن خلف کا غوصہ شو چی پکار داو چی تا ابو جہل تا غوصہ شوے وی چی دا دا ما ملمدی مدینی منورین راغلے دے الٹا تا ما دا خبری کے وی اے امیہ وی نور کو بگورو حضور مبارک صلی اللہ علیہ وسلم منتدا فرمائی دی کہ امیہ بمونگا وجنو دغه ٹیم کی بس دا مجلس ختم شو او سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ لاڑو مدینی منوری تا واپس امیہ کور تا لاڑو او خزی تدیئی جنن من آشنا خبر واوری دا ویما دوست مدینی منورین راغلیو او اگر اتووی چی پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی امیہ بمون قتلو ویدی پیغمبر علیہ السلام خبرہ رنبے اگر دروغ ندی ویلی او بیا چی کما خبرہو کی اگر دروغ کی دینشی دار اشتیا کی گی خزورتا جواب کی ای چی اے امیہ پیغمبر علیہ السلام مدینہ منورہ کی دے او تدلتا مکہ مکرمہ کی اگر دلتا کی رازینا او تا مدینی منوری طرف تزاما تو تا بسنگا قتلائی بدنی دوران کی شام طرف تا دی کفار و یو کافلت لا ابو سفیان سے بائیں ٹیم کے لا ایمان ندر اوڑے پیغمبر علیہ السلام آغا کافلہ انہی والا اغین ایمان ناغشتو اگر صرف انہی والا ادرول مقصودو ابو سفیان سے کفارو تا پس طریقہ بانی خبر را واستولو چی مسلمانان دی مونگ نمال اخلی او تاسو دی جنگ و دسترہ واستوئی پتنگ ٹیم کے چکلا ابو جہل تا خبر رالو ابو جہل کفار را جمکل امیہ ابن خلف تیئی وی رازا جہاد تزو مسلمانانو سر جنگیگو امیہ تا پتا وچی پیغمبر علیہ السلام دی ماں بارک فرمائی لی دی چی امیہ بمونگا وجنو او کس جنگ دلانا مب ضرور ما وجنی ابو جہل تبانی گئی ویز بوڑھائی مس بنگرے ما کمزورے ما بیمارے ما ویزنشم تلے غلامان بدر سرواستو مزوانان
دس دولس بدر سره کسان واستوم او غوخان بدر سره مضبوط واستوم ابو جهل پسړ کیږي چې نه چې ابو جهل مړکیږي نو امیہ به سره مړکیږي امیہ پرېښو نه ابو جهل ورته ته د مونږ سرداري که ته مونږ سره جنگ ته نه ځې وي دا نور کفار نه تیاریږي وی راځه مونږ سره جنگ ته تیار شه امیہ پسړ کیږي ویزا مضبوطه وونته خو به ځان سره بوسما چې کله دا کفار او د ما د ملګري د شپې چیرته پړاو واچي او ودشي نو زه به واپس خپل کور ته راشم ابو جهل پویو چې دی به مونږ نیمه لار کې واپس کیږي هغه واتلس کسان غلامانو ته ووي چې بده باندې نظر ساتئ دې دنده ګډوډ نشي چې ړومبۍ شپه راله دی پړاو واچولو چې نیمه شپه شوه امیہ ابن خلف رازغلي او دغه کسان پرې راوځي غلامان ودې څه خدمت وی اوبه درته پکار دي څه درته پکار دي دی ورته هېڅ څه نه دي پکار تاسو غلي ویده شئ په دویمه ورځ باندې بیا دی بل ځای کې پړاو واچئ چې نیمه شپه کېږي امیہ ابن خلف بیا کور ته راتښتي چې خپلې سورلۍ ته رانږدې شو دا غلامان بیا راوځي بیا ورته یې چې سرداره ورته څه درته پکار دي دی ورته غوسه شو هېڅ څه نه دي پکار تاسو غلي ویده شئ هم هغه هلته کې ولاړ دي او ده ته ګوري وی مونږ ته عتبه شیبه او ابو جهل غټ غټ سردارانو ویلي دي چې دا مشر دی د ده به خیال ساتئ د ده به خدمت کوئ وی مونږ ته لرې کېدی نه شو په دې دوه درې شپې تېرې شوې او دی بدر میدان ته ورسېدل پیغمبر علیه الصلاة والسلام خپل ملګري صحابه ټول اوده کړي دي او خپله یو صبرګي لاندې ولاړ دی او دعا کوي چې یا الله مونږ عاجزه یو مونږ غریبانان یو ما دا ملګري ځان سره راوستي دي وی دی کپړې شلېدلي دي او خپو باندې څه شته دی نه یا الله ته مونږ سره وکړي مونږ مدد وکړي او یا الله ته چې مونږ سره کومه وعده کړې ده هغه وعده پوره کړي په دغه ټیم کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام د سر مبارک نه څادر راپرېوت ابوبکر صدیق صاحب راویښ شو او پیغمبر علیه الصلاة والسلام څادر یې اوچت کړو وی یا رسول الله راځئ بس دی وی ابوبکر صدیقه الله تعالی ما سره هغه وعده د پوره کولو وعده را سره وکړه سیهزم الجمع ویولون الدبر چې دغه کفار چې دي دوی ته به انشاءالله د تاسو په لاس باندې شکست ورکومه او دی به زغلي په دې موقع کې کفار راورسېدل د بدر میدان دی 1000 کفار دي ټولو سره توري دي او دې طرف ته مسلمانان 313 مسلمانان دي اتو کسانو سره توري دي سورلۍ ورسره کمې دی کله چې جنگ ولګېدو امیہ ابن خلف خپله اوښه باندې ناست دی او زوی ته یی وی صفوانه ما په شا باندې کېنه پیغمبر علیه الصلاة والسلام د صحابه خو ما پرېږدي نه وی که نن شو نو قتلی مې که نن نه شو بیا به مې قتلی خو ضرور به مې قتلی ځان پسې وروسته زوی کېنولو هغه اوښه چې دا هغه مضبوطه وه لکه درنه وه هغې سفر نشو کولی او صحابه امیہ ابن خلف ته خیال شو ده پسې صحابه وروستو نه ولګېدل ده ته پته ولګېده اوس مې قتلی نو خپل زوی ته لته ویر که هغه د سورلۍ نه وغورځولو د دې دوه وجې کېدی شي یو خو دې وجې وغورځولو چې دا سورلۍ مې تیزه شي یو د دې وجې خپل زوی وغورځولو چې دا مسلمانان به ما په زوی باندې شي دی به قتلی دی که به لږ ټیم لګي او زه به بد شمه و یو صحابي راځي د نه سر قلمی دي زوی نه صفوان نه او امیہ ابن خلف پیچا کوي دی پرېږدي نه دی
روان دے عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ و دمخ ترانو پا جنگ کی اغسر ملگرتیا وا او دے پیغمبر علیہ السلام تا روان دے یہ چیز پیغمبر علیہ السلام تا زما امن تے غوارم کی دے شما تا امن را کی او صحابو پریشونا چکل عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا ورسیلو وقت ایک چما تا امن را کا اگر ورطی دی سورلین را ٹوب کا دی سورلین را ٹوب کے عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی پاس ودشو او صحابو دے ایک چیتا ما امن ویر کو دے بریک دائی اگر ورطی نا دے من پریدونا ادب مسلمانانو بانے خصوصاً پا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بانے دیر ظلم کرے دے بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بوی اللہ احد اللہ تعالیٰ یو دے دبو ورطا شپوتا پڑے واچولو دے بھی دے عربو پر عربستان کی بھی راہ کلو بھی دے من پریدونا عبدالرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطا فرمائی چی دے زب پیغمبر علیہ السلام دولان کو ملتے بوزم صحابہ منینا خبر ویغا دیر رحم والا دے پیغمبر علیہ السلام دا رحمو کی دے ببریک دی او یو صحابی را کشو او امیہ ابن خلف دی خیٹ طرف دے وطا تور اڑام کا او تور پکیو کر زولو دے مردار کو پیغمبر علیہ السلام دے بدر کی جنگ نمخ کے روتو یو صحابی فرمائی او اقبل لاس مبارک بانی اشارو کا ویچ دل تکی با امیہ ابن خلف پروتوی دل تکی با ابو جہل پروتوی دل تکی با عطبہ او شیبہ پروتوی او دل تکی با ولید پروتوی یو صحابی فرمائی چی دے اللہ بذات میں دے قسم ہوئی گلہ چی جنگ ختم شو مونگا اکتل چی پیغمبر علیہ السلام کم سے یاد کڑے ہو نو یو کتی فاصلہ مانی ماں کسان دیغین اخوا دے خوانو براتو بالکل پان زیبان براتو امیہ ابن خلف اقبل زوے غرزائی اقبل زان بچکائی دین دا معلومی گی چی کفار چی دی دا بزدل دی او صحابہ دا بہادر او دلیران دی زکا پیغمبر علیہ السلام دی کفار دا قافلہ درولی با دای سر جنگ نکولو پوچھے کلا پیغمبر علیہ السلام تا پتو لگی دا چی ابو سفیان ابو جہل دیتا و کفار تا خبر استولے دے چی تازو جنگ دے پارا دستا تیارہ کئی قافلہ تیارہ کئی مسلمانانو سر جنگی کو پیغمبر علیہ السلام صحابہ را غنڈ گل پیغمبر علیہ السلام صحابہ سر مشورو کا طول صحابہ دا پیغمبر علیہ السلام فخبر بانی لبائی کوئی سعد ابن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چی یا رسول اللہ اتابانی مونگ ایمان روڑے دے یا رسول اللہ مونگ دیتا تصدیق کرے دے یا رسول اللہ تاج کم کتاب روڑے دے آغا کتاب حق تے یا رسول اللہ پا آغ ذات میں دے قسم ہوئی چی تی پا حق بانی مونگ راستولے وی خوشک خوب ریکدہ اوچا خوب ریکدہ وی کہ سمندر بانی تم تو آئی چو جنگی گئی وی اللہ پا ذات میں دے قسم ہوئی چی مونگو پا سمندر بانی ہم جنگی گو مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورطا فرمائی وی یا رسول اللہ وی مقدم موسیٰ علیہ السلام دی امت کنٹینیو چی موسیٰ علیہ السلام تا اخبر امت یہی چی اے موسیٰ علیہ السلام آتا او تا رب دی خلق سرو جنگی گی مونگ در تدلتا کے ناسیو وی نا وی مونگ دتا امتیانیو مونگ بتا سر سلور طرفنا مخکنا شاقنا سم طرف تا گس طرف تا ہر طرف تا سر جنگی گو بدغ بدر پا میدان کی یو صحابی دے عمیر ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے دی پیغمبر علیہ السلام نا ڈٹی ڈٹی تگرزی یو طرف تا دی گرزی بھی عمر میں کم دے ویسے نا پیغمبر علیہ السلام ما تا اگوری او ما دی تا عمر کم دے تا مجنگی گا دین دا معلومی کی چی صحابہ دا دلیران دی او بہادران دی او کفار چی دی دا بزدل دی
دای دی جنگ نه او د مرګ نه یریږي. یو بل صحابي دی انس ابن نضر رضی الله تعالی عنہ دی بدر جنگ نه پاتې شوی او بیا به ځان ملامت کولو چې ای انسا وی ته دومره عظیم الشان جنگ نه پاتې شوی، هر ټیم به ځان ملامت کولو وی بل جنگ چې ولګېدو وی دا کومه تمنا او آرزو مې چې دا وی دا به پکې پوره کومه. دغه صحابه پیغمبر علیه السلام ته فرمایي د احد جنگ رالو، پیغمبر علیه السلام صحابه ته ځای مقرر کړو وی دلته کې تاسو کینئ. هغوی په دغه ځای باندې ناست دي او ړومبې په احد کې مسلمانانو ته فتحه وشوه. مسلمانانو چې کله د غونډۍ نه وکتل چې موږ ته فتحه وشوه او کفار په منډه باندې دي، هغوی وتښتېدل. مسلمانانو خپل ځای پرېښو، هغه ځای باندې چې کوم امیر د صحابه هغه ورته چې دا ځای مه پرېږدئ، پیغمبر علیه السلام ممانعت کړی دی. دغه صحابه فرمایي چې پیغمبر علیه السلام خو هغه ټیم پورې ممانعت کړی تر څو پورې چې موږ ته فتحه نه ده شوي. وی موږ ته اوس فتحه وشوه، راځئ چې دا مال غنیمت اوس ټول کړو. دی صحابه دا صحابه د کفارو پسې شول. کله دغه ټیم کې تقریبا خالد ابن ولید صاحب لا ایمان نه دی راوړی. هغه چې وکتل چې صحابه د غونډۍ نه راکوز شول، هغه کفارو ته ووایي چې سبې مخکې طرف نه واپس راتاو شئ، سبې د رستو نه راشئ. صحابه په منځ کې ګیر شول، یو افراتفری جوړه شوه. په دغه ټیم کې آواز وشو پیغمبر علیه السلام شهید شو. په دغه ټیم کې یو بل صحابي ته آواز کوي چې ای ساده وی ته څه کې؟ وی الله په ذات مې دې قسم وي، وی خوا دې خوا مزه، وی جبل احد نه ماته د جنت خوشبویي راځي او د کفارو په یو ټولګي کې وردن شو. هلته کې جهاد وکړو. چې کله جنگ ختم شو او صحابه د بدن وکړو، هغه غلبېل شوی د اتیاو نه سیوا تیران د ده په بدن باندې لګېدلي دي. نو دینه دا معلومیږي محترمو چې صحابه دا دلیران او بهادران دي، کفار چې دي دا بزدله دي. اوس په پاکستان کې یو څو ورځې مخکې یو صحابي چا شهید کړی دی، د پلار د انټرویو اخلي، هغه ورته وایي دا خو صحابو باندې ما یو سوی صرف شهید شو، وی که پنځه پې نورم شهید شول، وی زه څه نه وایم چې د 1450 سال بعد یو مسلمان داسې عقیده او ایمان دی. نو د پیغمبر علیه السلام صحبت کې هغه صحابه چې پاتې شوي دي هغوی کې ایمان بسې. واخر دعواهم الحمد لله رب العالمین.